من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صدق الله العظيم. الله فرمي سنة من طريقة ده غچا، سنة طريقة من ده غچا، سنة من طریقہ دا ہا غچا. قد ارسلنا پا تحقیق سرمونگ لگلی دی قبلکا مخکستانا من رسولنا دا خپل پیغمبرانونا. ولا تجدو اتب انمومی لسنتنا، زمون طریقی لرا تحویلا بدل شوی، بدلی دن کی بدل اکلی شوی. اقیم الصلاة، اقیم ہمیشہ ساتا، اقیم قائموا یا قائم ساتا، الصلاة منز لدلوک الشمس د انور د زوال سرا، انور یو طرف ته د اوړېدو سرا، لدلوک اوړېدل یو طرف ته، زوال یو طرف ته، انور اوړېده یا د انور ډوبېده. الی غسق الليل، الی غسق الليل د شپې د تیارې پوری، غسق تیاره، الليل شپا، الى غسق الليل لشبي د تياري پوري، وقرآن الفجر او د سهر منز، وقرآن الفجر، الفجر سهر، قرآن تلاوت توي، وقرآن الفجر او د سهر تلاوت، د سهر منز. ان بشك قرآن الفجر د سهر منز يا د سهر تلاوت كان دي مشهودا، حاضر كلي شوي، حاضر لشبه. ومن الليل يا كان ده مشهودا د حاضر وخ يا د حاضر زي. ومن الليل او د شپينا، ومن الليل او بعضي حصه د شپي، او د شپينا بعضي حصه د شپي. فتهجد تتهجد كوا به بتلاوت سرا، بقراءت سرا، نافله د سي ويسز د لغستا د بارا. عسى ان نزدې د دا خبره، عسى ان نزدې د دا خبره، عسى نزدې د ان دا خبره. يبعثک چې پورته کی تعالی را، يبعثک چې ادری تعالی را، پورته کی تعالی را، ربک ستا رب مقاما پدای زی کی محمودن چې ستایلې شوی دی. دین مخکې آیتونو مبارکو کې الله جل شانو فرمایل چې اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، دا خلق دا کوشش کوي چې تا د دې مکې مکرمین او باسی پورا کوشش کوي دي، خو د دې څه خیال لري چې تا به دې وباسي، یا تا به نقصان او تکلیف در ورسي، یا تا به عزت کی او دې به مان اخلاص شي، ته به لاتلې نه دې زینا او ما به په دې شورو کړي، تا ته به لا تکلیف نه رسېدلې او ما به په دې شورو کړي. او دغه یو واقعا بعضی مفسرین و حضراتو ذکر کړی او ډېر خپل واقع ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې و، په مکه کې نه، په مدینه منوره کې. دا آیت مبارکه بعضی مفسرینو د قول مطابق چې دا مدینی دی، لکه دا آیتونو مبارکه چې مخکې تیر شو دې باره کې دا خبره مونږ ذکر کړې وه. د مکه چې کومه خبره وه هغه مونږ پرون کړې ده، اوس مدینی طرف ته لږ شانتې راړو. مدینه منوره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم او نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ګیر چاپیر یهودیان په مدینه کې اوسېده، په مکه کې مشرکان او په مدینه کې یهود اهل کتاب عیسایان هم منافقان هم ول، سم منافقان په مکه مکرمه کې ملګې دانې وي. نو یهود راغله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته، وته وی چې ته په مدینه کې سکې، ته خو لاړ شه چرته شام ته، شام او د فلسطین علاقو ته لاړ شه. د انبیاء کرامو اصل مرکز خو هغه دی، لکه مونږ په سبحان الذي اسرا بعبده کې ویلو، د بیت المقدس خبره چې مونږ کوله، مونږ وی دا الله جل شانو د برکت ځای ګرځولی، ټول نه ډیر انبیاء کرام الله جل شانو
یعنی ډیر زیات انبیای کرام الله جل شانو دلته هغه را لېږلي. مرکز د انبیای کرامو دغه علاقه د شام نو د انبیای کرامو مرکز خو شام دی. ای نبی علیه السلام ته په مدینه کې څه کوې؟ که ته صحیح پیغمبر یې خو ته به هلته وې. دلته څه دي؟ نبی علیه الصلات وسلام مبارک روان شو دغه مدینې نه ووت. او نبی علیه الصلات وسلام ډېر بهر وتی و، څو میله بهر. او چا ویلي نبی علیه الصلات وسلام د ذوالحلیفې پورې رسېدلی و، چې هغه میقات دی د مدینې د خلکو، د هرې علاقې د خلکو دپاره یو میقات دی د مدینې د خلکو دپاره. هغې نه چې خلک راځي نو ذوالحلیفه څه دی؟ میقات دی. نو وایي چې ذوالحلیفې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم را رسېدلی و. او الله جل شانو دا آیتونه مبارکه هغه نازل کړه چې دا څه کوې پیغمبر؟ واپس شه مدینې ته واپس. د هغه ځای نه به مونږه د اسلامي سټیټ څه کوو؟ ابتدا به کوو. اسلام خو به د هغه ځای نه خورېږي انشاءالله. الله جل شانو نبی علیه الصلات والسلام ته همدغه ووي چې دا خلک غواړي چې یاره تا دې اوس د مدینې پرون د مکې خبره وه، که د مدینې نه والي نو بیا دا مطلب دی چې د مدینې نه دا خلک اوبه چې ته شام ته لاړ شه. خو یاد ساته که ته دې ځای نه لاړې نو دا خلک زه پرېږدم نه. الله جل شانو ته هسې دا وفرمایل چې ته را واپس دې ځای ته. بیا ورته الله جل شانو وفرمایل چې ګوره یاد ساته، دا زما طریقۍ کار دی او زما طریقۍ کار چرته هم نه بدلېږي. چا پیغمبر ته تکلیف رسولی یې دی او ځای نه ایستې دی، خلک ما پرېښي نه دي. دا طریقه زه بدلوم نه. ولې د الله جل شانو صفات نه بدلېږي؟ صفات ته الله جل شانو نه بدلېدونکي دي. څنګه چې د الله جل شانو په ذات کې تبدیلی نه راځي، دغه شان د الله په صفتونو کې هم تبدیلی نه راځي. نو د الله جل شانو په صفت کې قدرت شته که نشته؟ قدرت ته الله یو صفت دی، علم د الله یو صفت دی. دغه شان تدبیر او یو کار کول او اراده وغیره دا د الله جل شانو صفتونه دي. زما وستا ارادې، زما وستا قدرتونه، زما وستا علمونه دا به بدلېږي خو د الله هغه نه بدلېږي. نو الله جل شانو چې فیصله کوي نو هغه په دې دریو صفتونو کوي چې د الله جل شانو قادر دی، الله جل شانو عالم دی، او الله جل شانو اراده کوي د یو کار او په یو خاص وخت کې کوي. نو بیا الله جل شانو څه کوي؟ هغه کار اخیری سرته هغه اورس. نو د الله صفتونه دغه درې نه بدلېږي د هغې د وجې د الله فیصلې هم نه بدلېږي. نو د مخکې نه د الله جل شانو فیصله دا وه چې چېرته هم انبیای کرام را لېږلي مخکې او پیغمبرانو ته چا تکلیف رسولی، الله جل شانو هغه قوم ډېر زر تباه کړی دی، هغه قوم ډېر زر نه جوړ کړی دی الله جل شانو. نو دلته ورته څه وایي؟ ارنانی آیتونو مبارکه وکې سنت من، دا کومه طریقه چې مخکې ده چې زه دا خلک پرېږدم نه، دا یوازې ستا طریقه نه ده چې په دې وخت کې زه کومه، دا مخکېني خلکو والی طریقه هم ما ورسره دا چل کړ. سنت من دا طریقه دا هغه چا طریقه ده، قد ارسلنا چې مونږ لېږلي وو قبل کستانه مخکې من رسولنا زموږ پیغمبران، هغې سره هم دا چلو. ولا تجد لسنتنا تحویلا، ستا د الله جل شانو طریقې داسې چې هغه بدلېږي نه. دنیا د ړومبي ورځ نه چې الله جل شانو کم قانون د دنیا دپاره مقرر کړی دی، د دنیا نه ختم شوي تر هغې پورې به د الله جل شانو قانون هم هغه شانتې چلېږي. الله جل شانو د هغې زمانې نه چې ړومبي انبیای کرام راغلي وو، چا ظلم کړی الله جل شانو سزا ورکړی، انبیای کرامو ته تکلیف رسولی الله جل شانو ذلیله کړي، نو اخري پیغمبر هم راغی هغه ته هم وایي چې زما طریقې بدلېږي نه، څنګه چې هلته طریقه اوس په هماغه شان. او یاد ساتئ چې د قیامت پورې به دا خبره ځان سره یاد وساتئ چې د الله جل شانو قانون په کائنات کې چرته هم نه بدلېږي، نه بدلې الله جل شانو. الله چې یو پیروي چې دا کار به داسې کېږي بیا به هم هغه شانتې کېږي، بس دې کې بله خبره نه وي. که ټول انسانان راجمه شي بیا څه نه شي کولی، ټول مخلوقات هم راجمه شي بیا څه نه شي. ډېر په اسانه خلاصه مې نه ته دې وي چې ولا تجدو ته به اونه مومي له سنت نه زموږ طریقو لره تحویلا، اړېدلې اوړېدلې بدلې شوي چې هغه دې بدلې شي. اقیم الصلاة لدلوک الشمس، دغه ځای پورې خبره هغه د نبوات او د رسالاتو ختمه شو. د الله جل شانه الهیات چې کوم هغه ختم شو، د هغې تذکره وه. بیا هغې پسې د آخرت تذکره وه، د معاد آخرت هغه مختصر ذکر شوه. بیا لکه تفصیلي خبره ذکر شوه د نبوات او د رسالاتو. اوس الله جل شانه
د انسانانو دپاره د نبوت او د رسالاتو چې کوم مقصد دی هغې طرف ته انسانان راړی. دا اولنی حکم نبی علیه الصلاة والسلام ته کوي، ورپسې حکم چا ته کوي؟ امت ته نبی علیه الصلاة والسلام ته. نو هغه داري چې انبیه کرام د دې دپاره راځي چې خلکو ته وښیي چې د هغې الله جل شانو تابعدار جوړ شي، او د الله جل شانو په تابعدارۍ کې د ټولو نه لویه تابعداري هغه عبادت دی. د الله جل شانو مونځ دی، څه دی؟ د الله په طاعاتو کې د ټولو نه لوی طاعت څه شی دی؟ هغه مونځ دی. داسې ده که نه؟ ورپسې تذکره څه ذکر کوي؟ د مانځه ذکر کوي. څه وایي؟ اقیم الصلاة لدلوک الشمس الی غسق اللیل. اقیم الصلاة، ای پیغمبره مونځ قایموه، یا اقیم ای ادم، مداومت کوه، همیشوالی کوه، الصلاة په مانځه باندې، لدلوک الشمس، د نور د ضایله کېدو سره. اولنۍ خبره دلته د مونځونو تذکره د هغه وایو انشاءالله. خو دا خبره هم ځان سره یاد وساتئ چې دلته په دې منځ کې دا مانځه دا تذکره الله جل شانو ولې وکړه؟ عجیبه خبره ده. اذان کې ځو. د مانځه تذکره ولې شروع کړه؟ وجه ده، د دې مونځ یو خاص تعلق دی د انسان د ټینشن سره. انسان باندې ټینشن او تکلیف راشي که نه، نو په دې کې ډېر لوی راحت دی د انسان لپاره. او دا فلسفه تاسو ته ما د سورة حجر په آخري آیتونو مبارکو کې ذکر کړې وه. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. هغه ځای کې مې ورته ویلي وو چې الله جل شانو ولې په داسې حالاتو کې نبی علیه السلام ته تکلیف دی او په تسلی کې ورته څه وایي؟ وایي مونځ کوه، د الله جل شانو بړایي هغه ذکر کوه. او دونه فلسفي مې درته دغې خبرې ذکر کړې دي، او د هغې نه مخکې د عبادت او الا بذکر الله تطمئن القلوب کې چې مې کومې خبرې تاسو ته ذکر کړې وي، هغه ټولې ځان ته را یادې کړې. دا خبره به واضح شي الله جل شانو دلته تذکره د عبادت ولې کوي. حالانکه نبی علیه السلام ته تکلیف دی چې خلک کله د مکې نه وباسي او کله ورته وایي مدینه کې څه کوي؟ ځکه نه چېرته شام ته یو خبر را یاده شو منځ کې، یو داسې کار شوی که نه چې تاسو ته خو ما ویلي د حق دایي ته مشکلات راځي په حق لاره کې. نو یو ورځ یو مولوي صاحب میسج کړی و، یو میسج یې کړی و، په هغې کې دا لیکلي وو چې په دې خوشه علاقه کې دونه دا شیخ صاحب شته، دا شیخ صاحب شته، دا شیخ صاحب شته، دا تفسیرونه کوي، ده ته څه ضرورت دی چې دی قرآن ته ناست؟ ده ته څه ضرورت دی چې دی قرآن ته ناست؟ وایي ده ته ضرورت نشته چې دی قرآن تفسیر کوي خلکو ته، دی څوک دی چې تفسیر کوي؟ دا څه شی پاتې شو؟ دا هغه خبره پاتې شوه بعینه چې د مشرکانو کمې خبرې وي که نه، هغه مونږ په خپل ځان کې راوستې دي. مشرکانو وي چې د بیت الله سره د دې خلکو څه تعلق دی؟ دا خو زمونږ آبا او اجدادو نه مونږ ته پاتې شوی، دا خدمت په مونږ کوو، چابي د خانه کعبې به مونږ سره وي. دین که څه دی؟ تاسو په دین څه پوهېږئ؟ مونږ څه یو؟ مذهبي ټیکه داران یو. داسې نه ده؟ دا به ځان سره یاد وساتئ که داسې قسمه مسلې، الله عالم دی، پته نه لګي چې مونږ به چېرته ژوندي وو که نه به یو ژوندي، او که چېرته داسې قسمه مشکلات هغه چاته راشي که نه، داسې قسمه مشکل هغه له توجه پکار د چا طرف ته؟ الله جل شانو. څو ورځې مخکې ماته همیسې جوس ما سره پروت دی، یو طالب چېرته فارغ شوی دی که نه، د مدرسې نه به تللی وي چېرته، نو ماته همیس جو چې یاره جي ماته ډېر سخت مشکلات دي، او زه په یو علاقه کې هم دغه علاقې نوم نه لمه چې یاره څوک دغه نه شي بدنام نه شي، یو علاقه کې زه یم او زه رالمه او زه هلته د قرآن مجید خدمت کومه، او هلته څه مولیان صاحبان دي هغه ما د قرآن مجید خدمت ته نه پرېږدي. ما ته ویي چې ته به تفسیر هم نه کوې، ته به ترجمه هم نه کوې، ته به دام نه کوې، ته به دام نه کوې، ته به دام نه کوې، حالانکه زه د هغې شاګرد یم، حالانکه زه د هغې د مسلک او د هغې د مکتب سړی یم، او په ما یې دا پابندي لګولې. نو وایي زه خو ډېر زیات په مشکلاتو کې یم، زه به څه کېږم؟ نو ما ورته وایي زمونږ یو عجیبه چل دی، خپل طبیعت پوهیم، ځکه چې په بل مولا باندې دا بلیم ونه لګي، صحیح ده؟ ځان یادوم بار بار هم ځان یادوم. زه مونږ نه دی، مونږ خلکو ته وایو هلکه بچي علم ته کښېنه، وایي چې دا عالمان شي، داسې وایو که نه مولي صاحب؟ دغه شان وایو. بیا چې هغه بل اوس عالم شي، هغه راشي په معاشره کې کار کوي، بیا ورسره زمونږ هڅه دي، بیا په آرام نه پرېږدو، او بیا پې فتوی لګوو قسم قسم د ګمراهۍ
اوسط يو خبري نو مله منو هغه مسنه کې بیا داسې قسمه خبرې هغه په معاشره کې جوړ شي، داسې شي دا ټول د حسد په بنیاد باندې دا کارونه کیږي او دوی ته به زړه ټینګې اله به کیږي. د انسان چې کوم فیل اوور دی که نه، د انسان چې کومه ناکامي ده چې په کوم ورځ دی را پرېوتو، دقه د اصل د ترقۍ ړومبی پوړی ده چې په کومه ورځ دته چا ګوته ونیوله که نه، دله خوشحالي په کار ده په دې خبره چې نن ما څه وکړه، نن ما ترقی، نن دومره شوم چې چا را باندې ګوته چوته کړه، نو پته لږي زما دې خبرې څه اثر شته، څه اثر یې کړی دی، نو په دې خوشحالي په کار وي، په دې باندې زړه ښکته پورته کول هغه نه وي په کار. ښه دا به ځان سره یاد وساتې. نو هغه له ما دغه شان لږه تسلي وکړه، پوه مې کو ما ته وایي زما د زړه ټول بلاس هغه تا په 5 منټه کې هغه بس ختم شو، هر څه برابر ښه ریلیکس یم اوس، ما یې داسې هسې کار کوه، دا طریقه یې کار دی او دا به کېږي. دا په دنیا کې دا مذهب د چا ټیکه نه وي، ښه دین اسلام د چا ټیکه نه ده، دا نه د ملا ټیکي، نه د ملا د بچي ټیکي، نه د ملا د نوسي ټیکي، نه د سپین ټیکه ده، نه د تور ټیکه ده، نه د مالدار ټیکه ده، نه د غریب ټیکه ده. دین اسلام دا د ټول انسانیت لپاره الله جل شانو را لېږلی او دا ټول انسانان د دې په ذمه دا لګولي چې بیا به د دین اسلام خدمت کوي. نو څوک چې بالکل مني نه دین اسلام دا هغې خبره جدا ده، او څوک چې مني دا هغې په ذمه ده دا خبره چې دین اسلام به هغه ټول خلک څه کوي، خدمت کوي د خپل وس مطابق، پوهېږي. نو چې د فرض دعوت ورکې دا د دپاره فرض دی، او د واجب دعوت چې ورکې دا ولی واجب دی، او سنت دعوت چې ولی ورکې داسې دی سنت دی، او د مستحب دعوت چې ورکې داسې دي دا مستحب دی، دا خبرې به دی کوي. نو خبره مې دا ذکر کوله چې کلم انسان ته داسې مشکلات راشي د الله جل شانو د دین په خدمت کې او د الله جل شانو د دین په دعوت کې، نو چرته به هغه زړه نه غورځي بلکې په دې به خوشحالېږي. ځکه یو خبره ده هلکه په سنت طریقه باندې چې یو انسان عمل کوي، نو خوشحالېده په کار دي که نه، په هغې باندې خفه کېدل په کار دي، خوشحالېدل په کار دي. یو انسان د دین خدمت کوي او چا په هغه پورې کنځلې وکړې، نو دا خو یو بله سنت طریقه ادا شوه چې نبی سره چا څه کول، پیغمبر سره چا څه کول، نو هغه خو مونږ ته دې څوک نه کوي، خو د دین خدمت په کوو الله به خلک کنځل کوي که نه، نو په هغه سنت طریقه به عمل څوک کوي داسې نه ده. نو بل کنځل وکړه، د ابو جهل سنت ادا کړه، مونږ کنځل برداشت کړه، سپکې سپور هم هغه برداشت کړې، مونږ د چا سنت ادا کړه؟ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د هغه سنت هم ادا کړه. یعنی دا سنت خو بیا پاتې، مولانا دا په ځان سره یاد ساتي، دا خبر داسې به کېږي. صحیح ده، دین اسلام خدمت کول داسې آسانې لبې نه دي. ښه صحیح ده. نو سوی الله جل شانه ورپسې چې اے نبی علیه الصلاة والسلام، دا کافر ستا سم نشي کولی که د مدینې کافر دي او که د مکې کافر دي، ته څه کوه ستا کار به دی چې اقم الصلاة، ته په هر کار کې الله جل شانه طرف ته متوجه کېږه. او هغې کې ټول نه لویه توجه څه شی ده؟ هغه لمونځ دی چې انسان په مانځه کې الله جل شانه طرف ته توجه وچې، دې ډېر غټ اثر دی په څه باندې، د انسان په مادیاتو باندې. مادي کم کارونه دی کوي، یعنی کم سوري مادي نه، ظاهري کم کارونه کوي، لکه دعوت د دین اسلام دی یو ظاهري کار دی. نو په داسې قسمه سیزونو کې عبادت چې کوم دی، دې ډېر غټ دخلي ډېره اسانی راولي. تاسو وګورئ سورت مزمل ته، سورت مزمل کې الله جل شانو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایي چې ان لک فی النهار سبحا طویلا، ته به د ورځې لامبو وې، څه به وې؟ ډېر لوی لامبو ستا په سر ده. لامبو وال آسان کار دی، لامبو په اوبو کې لامبو نه یادېږي. د دین اسلام چې کم باب دی، د دین اسلام د خدمت کم باب دی، د هغې چې کم سمندر دی په هغې کې لامبو، د هغې د خدمت چې کم سمندر دی. ان لک فی النهار سبحا طویلا، اے نبی علیہ السلام، د ورځې خو ستا د دعوت کار ستا په ذمه دی، او ډېره لویه لامبو ده، او ډېر لوی مشقت دی، ډېر لوی محنت دی، دا به ته کې. نو د هغې نه مخکې ورته سوی په سورې مزمل کې، یا ایها المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفه او انقص منه قلیلا او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، ته د شپې عبادت کوه، تهجد کوه. داسې ترغیب الله جل شانه ور. نو که انسان په خپل ژوند کې اسانی غواړي، په یو پاک ژوند کې، نو هغه له پکار دي چې هغه عبادت طرف ته ډېره توجه کوي. کارونو کې به ورته څه نصیبه کیږي؟ اسانی نصیبه شي. دا به یاد ساتي ځان سره وایي. صحیح ده. نو سوی الله جل شانو، نو مخکې دغه نبی علیه السلام د تکلیف خبره وه، تکلیف او اټینشن د ختمولو لپاره الله جل شانو فرمایل چې اقیم الصلاة، څه کوه لمونځ کوه. اوس د دې دا مطلب وانلی چرته چې یو انسان باندې دی او په یو معاشره کې دی، په انسانانو باندې تکلیف راشي او ته به مانځه ته منډې وې؟ نه نه، د جهاد چې کوم تیاری دی او ځان د مضبوطولو چې کوم تعلیم او ترغیب دی، او خو ځای په ځای ذکر کیږي یا په خپل ځای دی،
او کدا هر سیس پوری دی انسان سره ټکنالوژي پوری دی انسان سره طاقت پوری دی انسان سره قوت پوری دی انسان سره انسان تمام صلاحیتونه په خپل ځان کې هغه برابر کړی چې زه اوس تیار یم دی تمام سیزون ته جنگ ته تیار یم مقابله ته تیار یم هر څه ته تیار یم نه که بیا تکلیف راځي د غیر د طرف نه انسان له پکار دی چې مونږ سم متوجه شي ولې وایي زه اعظم ته فتوکل علی الله الله وایي چې تمام اسباب ته پوره کړي ځان مضبوط کړي د هغې نه پس توکل په چا کوه په الله کوه صرف که اسباب دي نو په اسبابو باندې اعتماد کول دا حماقت دی څه شی دی دا حماقت دی او صرف توکل په الله جل شانو کول دا شي دا د الله قانون نه دی ناول به تمام اسباب اختیار کی ځکه دنیا دار الاسباب دی د هغې نه پس په توکل په چا کې په الله جل شانو باندې کې ته به بیوقوف هم نه او ته به د الله جل شانو د قانون مطابق هم وچلې بیا به ته کامیابیږي زمونږ کار څه دی بس دواګانې کول منزونه کول الله بکی الله بکی الله بکی په دې کار نه کی الله بکی نه ځان مضبوط که بیا الله بکی اوس په کار څوک کوي الله جل شانو به اوس په دعا غواړو هغې نه پس پس کوو عبادت پکې وکړو او دغه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم طریقې کار نبی علیه الصلاة والسلام ته الله سوی اقیم الصلاة که تکلیف راشي چرته ځه مانځه طرف ته ځه نو مونځ کوه او مونځ قایم ساته اقیم الصلاة اقیم ادیم الصلاة ادیم مداومت کوه همیشوالی کوه په مونځ باندې اوس چې ورځ ټوله راشي نو په ورځ کې نه چرته مونځ ګډوډ نه شي وروسته ورته اوقات ته مانځه کوي دلته الله جل شانه پنځه واړه مونځونه ذکر کړي دي په دې آیت مبارک د هغې اوقات ذکر کړي نو سوی لدلوک الشمس الی غسق اللیل د مونځ خیال ساته لدلوک الشمس کله چې نور زایل شي نور په سری که نه یو طرف ته لږ شانتي واوړي نو کم ټایم شروع شي د ماسپښین ټایم شروع شي اوس دا د مونځونو اوقات شروع شو او د شپې د تیارې پورې مونځ کوه څه مطلب دی ماسپښین شروع شوه ماسپښین مازیګر ماښام ماسخوتن ټول مونځونه په دې درېو الفاظو کې راځي کله سوی اقیم لدلوک الشمس الی غسق اللیل لدلوک الشمس د نور د زایل کېدو سره الی غسق اللیل د شپې د تیارې پورې دا ټول مونځونه یې پکې راځی کړل بیا څه وایي د سحر د مانځه مستقل تذکره کوي و قرآن الفجر اے اقم قرآن الفجر اقم الصلاة مونځ قائم ساته او بیا څه وایي اقم قرآن الفجر او څه کوه و قرآن الفجر او د سحر تلاوت کوه قراءت کوه د سحر مونځ مراد دی دې نه د سحر لکه څنګه چې الله جل شانهو په نورو ځایونو کې کله د مانځه دپاره رکوع لفظ استعمال کړی کله سجده لفظ استعمال کړی د مونځ دپاره استعمالی کی دا هغې چې کوم ارکان دي غټ غټ سیزونه دي که نه الله جل شانو هغه الفاظ ذکر کوي تا ته پته ولګي چې څه نبی علیه الصلاة والسلام مبارک پلان کې ځای ته راغې او سجده ولګوله سجده ولګوله څه مطلب دی مونځ یې وکړو صحیح ده او ورکعو مع الراکعین څه مطلب دی مونږ ګزارو سره مونځ کوه رکوع والا سره رکوع کوه څه مطلب دی مونځ والا سره مونځ کوه نو چې کوم ارکان دي د مانځه الله جل شانو کله هغه کنایه ګرځې د څه شي نه د پوره مونځ نه داسې نه مثلا او دا طریقه د عربی همدغه قانون دی نو سوی مستقل تذکره وته د سحر د مانځه کوي و قرآن الفجر د سحر څه کوه قراءت کوه پته لګي د سحر په مانځه کې قراءت دا یو لوی حیثیت لري د نورو قراءتونو نه پوهیږئ په دې باندې او دویمه خبر هغه دا ده چې و قرآن الفجر مستقل تذکره دې لپاره ذکر کړې ده چې تا ته دا وښایي چې دا قراءت په مانځه کې دا فرض دی او ډېر ضروري څیز دی دې نه بغیر مونځه نه کیږي صحیح ده پر افلیدیانو جګړې کې هغه مستحب دي امین تیز وی رو وی هغې باندې جګړې کول څه دي هغه هغه کول نه کول مستحب دي په هغې جګړې مه کوه جګړې په دې وکړه چې تا قرآن تلاوت صحیح کړی دی که نه دی صحیح هغې نه بغیر مونځ نه کیږي د قراءت نه بغیر مونځ نه کیږي او د لاسو چوتولو نه بغیر مونځ کیږي دا د عام د ماشومانو خبرې دي او په دې به مونږ کله پوهیږو جګړې په څه کوو امین په تیز وي امین په رو باندې دا چلې وکړو دا چلې ښه نو قرآن الفجر او قراءت څه شي هغه د فجر د سحر د دین علما کرام دغه ذکر کوي چې الله جل شانه دلته د قرآن الفجر ذکر کوي د دې لپاره چې دا خصوصیت حاصل دی د سحر په مانځه کې څه تلاوت ته ځکه مونځ د سحر په مانځه کې تلاوت اوږد کوو په نسبت ته نورو مونځونو ځکه ته خصوصیت یې ولا ورکړی او وجه څه ده ځکه حدیث شریف کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې سحر کله که الله جل شانو د فرشتو ډیوټي لګولې ده په دې دنیا کې نو فرشتې چې کوم اعمال وړي راوړي اعمال وړي راوړي کومې فرشتې د هغې باره کې نبی علیه السلام وفرمایل چې دا د سحر په مانځه کې جمع کیږي د شپې فرشتې هم جمع کیږي د ورځې فرشتې هم جمع کیږي ځینې فرشتې هغوی د ورځې ډیوټي ځینې فرشتې هغوی د شپې ډیوټي
نو د شپې دا فرښتې دا د سحر په مانزه کې موجودی چې د ورځې هغه مراشي د سحر مانزله د شپې هغه موجودی او د سحر هغه راورسي نو دواړه قسمه فرښتې د سحر په مانزه کې یو ځای شي نو دا بیا ګواهي ورکوي د الله جل شانه په دربار کې چې خدایه په هر وخت کې چې ستا بندګان مونږ لیده په عبادت باندې ولاړو د سحر د مانزه ډېر زیات لوی اهمیت ځکه وایي چې قرآن الفجر مستقل تذکره داسې شي کوي د سحر د مانځه کې قرآن الفجر او خصوصا د سحر د مانځه څه کوه د هغې خیال ساته او هغه قایم ساته ان قرآن الفجر کان مشهودا ځکه چې د سحر دا مونځ چې دې ته خلک حاضریږي مشهودن شاهد څه ته وایي حاضر ته او مشهود څه ته وایي چې حاضریږي ورته ان قرآن الفجر بې شکه د سحر دا مونځ چې دی کان دی مشهودن حاضر کړی شوی مطلب دې ته فرښتې حاضریږي دې څه کوه دې ډېر زیات اهتمام کو زمونږ د جمعې په مانځه کې څومره خلک کېږي او زمونږ یو یهودی خبره کوله وایي ستاسو د سحر په مونځ کې څومره خلک سپ نیم او ستاسو د جمعې په مونځ کې څومره خلک کېږي جومات کې ځای نه وي وایي زه شکر دی وایي ځکه وایي ما په تورات کې لیدلی دي وایي چې کله د مسلمانانو د سحر د مونځ تعداد او د جمعې د مانځه تعداد یو شانتې شو یهودیت په الله د مخ ځمکې نه ورکوي څه به کوي دا به الله جل شانه ورکوي نو هغه شکریه ادا کړه په دې خبره باندې بیا پرې نور بحث وکړو.